لدي ده موز موز لسه ما جيتو بقواس كي بقواس بان كلو بيه جود كبا لا برا فل زي شو هم لا شيء كي جاي زي فل هذا خارطوب دي كلاي أميل لرن دي تاسو بخاي لين من غالي بس أميل لا أكثر إلا بك من بس برا دي تيجي أتارو دي غار تارتا أو شمس خان بلو ترالي خداي فان ده سلة غرد وشيء وكنا ده بخبل لي وقت سيدي أو موسم ده جات يخر للبصوات أو من زمان برا نانا كان نير كان لكي وشو غزة مونج لكار غير لكار ها غايز وصا مونج سارا شمس مرا غيدا لوخي ودا حرس شمس را غسول شمس دي خواه او وس ورده د خپل زیاده ماشالله ډیر خوبصورت زیاده او غیر چاپیره ونی او د شینو پیل کیږي لکه دا چې زمونږ په علاقه کې دا یو زیاده لکه زمونږ چې بهر ملک تر اغلی ډیر خپل زیاده انتهایی یو خپل زیاده تاسو دا زیاده کسان ته وخه دې کیمرا په سترګه باندې انګای نور کلیپ برالو ان شاء الله گایز موږ د هورته پاردا پوری دا و غیر ارته وي بس یک بغټی زما دی ګور اوس دلته ټوله نیند زما نه خړې ټوله دا تر ټوپ کم دی شو په نه اخ بځی ما اخ اسان دی ونه کې غیر رااله کلک تشي گایز موږ اوس دیزی تر اوره سو دی اخ کوله زید یو حد واره زید او بس دیزی ته دلته بس موږ ځانه د چی سی تاپ کو ما بغات انا كدي سينا يلا خير دا پوری وش بولای دا پوری دا دا کولا شي چې دا کول دا و فقط دګي کولا شي الا الا کول اندش لا ما پیروم لا پاتې دا را ما لا کوم ما کبایت بغټي ولا بیا پان نمبر دی بیا د شمس نمبر چې څوک ورارتا وای وند یا الا وا خپل لاس راوړم تم بنا ما خپل لاس لګ مخې ته وته مالي هو دا ګور زما دې څه پستا ګټ نشته صحیح نو والته بس دې ور ګټي وشته ګټ خوستا سرشته نه ورشه بل ګټو ګور کوم ځای اه ګټ دوه مړې دي چې ما نمبر بجوشي دا تو ولا او زه پیژنې زوم پیژنې موټری دي سي نه مخ باندې دانه دا غیر پر خو او وینه صفه ته رښتیا دا ګټ ډیر روان دی ما یې بدل به وکړم ته دې وشته شي په تو کرور مې وشته کی ګیر پانا مار دا وړو کې را کړی دا ځوان جوړ تعالی چې غټ در کوسل ته جوړ بدوم مال راکې مان دې څنګه ما شاونر غړې پشانو الا د دې دنه ولې نسنګ ونی سم ولا ولا زما خپل تر خپل تر ولا ما ولا لك زي دې ولا زنګ خپل تر ولا ما پدې وګت دا وګت دې څه کوي دې څه ها دې څه ولې اره کدي څه په ځان ولې خپل تر ولا خپل تر څنګه نور کړلین دی نو ما دې څه ونی سکنه یار دې څه صحیح دی ځه دې څه صحیح دی کنه اوس ولا په دې جامې په ولا ولا نو دې سم نه تیز تیز پول را کا تو والا الا هغه بره نه ګوري هغه یو بل ګټه زما چني زده کده خو بوس دا ټول غرتش کی مړا ایک مې ګور هغه کې بنا دا چې وي چې وو ها و دې تا بوس پټه و دې څه څه خطا شته یا سم څه خېجو دې ولې تا کدن دا و خېجو متا بند دې میشو میشو وز د شمس نمبر دی دغه رانی سي
استغفر الله لك سبحان الله. بخكار زو بخكار زو ما تبته ولا كده. ما تبته ولا ددوا بينزر ده زي. شمس استاذ بينزر ده زي. تيك توك. زيو شيخ غارمو تخولي كيني لا سيبودو جن كده ديك بتكي كده كده سباكت ما داوري على كذا غازي تكته كوزا كوزا كي خلك ما تبي خو ما نبا سما تفتا وعلي انا انا وعلي اسي وعلي وړو لبي ورك نخ نخ زيد باندې قسم يا قسم يا شيخ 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 قسم داخو پکاز ازین یا لباس ما داخو زما اسی خبر دا غی دوان شوس خپل شی ماما برا فل زي شو هندي زي كالتي شو كالتي هدي زينة كتاي رغتي هموني سا دي ورغو ورغو بس سر كوندي موال لبدي باتي كي ورا كي رم خوا بني ساتو تشيا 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 لايك وكاي لايك وكاي بس نور سنه لايك ورغخته با استاذ دپار راوتيو امينه بده من لك ورغختي اه استاذ دپار راوتيو دوسم لايك نكوي كنا شادي من بابا صباح تمنيل ولا ما كبدينا جايس مش مش دي ترى دپار ازي حد دبي سن تاتشي على دي شوفي تبرو كورتي شمس تطفى الشاب ريخه
پسته ها ولا ولا اذا كان تقدم مرق على شيء تا گټی راغسوی پلندک اونګه بیا بس دا مازی غری دی اوس دا چی دی بډا نه وای وای ځا وای ځا ته تاسو تارو په بیا ولا ګوري نه ګړای چل کړه شریف شو شریف آدمی بن جاتا ہے دا چکے یہ زبی چکے دا نو بس کا کنا انور دے او دا واوری لگا چتا ہے او دی خپل ویو دے کوچ دسی دا شپی مکمل اغه چې کپایت اتا چې او راغه چې چې چاله وکی نو ما وری چې کزو دوم خدمت کوم چیرې ته ورته چته دګو مګه ته پتیراو کنه ته شړ کو شړ دتا شي سي سله اگای وس دا چه دے استغفر تلا سیا ولی تا چه دے بس تا بسکٹ تے ودا ویو گیا تو کڑیا گئی تو گڈوا گا گائز دا چیک کے دسیو بس کے بس کے بس کے او نن بین پوس دا گوری گائز اے دسیو اور یو بل کول کدا خامار یختے فل تاس تے بوز دے سکرین شاٹ مخم سحر ماینس 1 -3 -1 زما چې سار وکړو ماینس 1 -3 ملکه دونه یخت ښه تاسو اندازه لګول شي غیر چا پیره دغه دا ټولي واوري دي بیا چې موږ دې خوا طرف ته منده نظر واخلو دې طرف ته مو واوري دي او دې طرف ته مو واوري دي موږ ها طرف ته دا پوری دا مو واوري دي هر طرف ته دا واوري او واوري دې په منځ کې موږ یو او دا یو خوره زیاده نهایت خوبصورت زیاده خاګایز امید لرم چې خوشاله به په خپل موضوع کې به او منځونه کوي او دسی کوي او نن نه ولاک په دې ځبان دی ان کو ټاټا بای بای